سلام زمو خبری ټولګي ته خراغلاس نن یک شنبه د 1404 نیم کال د وری دویم نیټه ده چې د 2015 میلادي کال د مارچ له 22 نیټه سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سرچکی امریکا ته د افغان حکومت د چارواکو سفر د کابینې د پاتې شپاړسو کاندید وزیرانو معرفي کېدل او د ښځو لخوا خاورو ته د فرخوندې د جنازې سپارل کېدل اوس هم پوره خبرونه ویان سمیالله جلالزی ولسمشر غنی به واشنګټن ته په خپل سفر کې له باراک اوباما سره د سولې د خبرو اترو د بهیر په افغانستان کې له داعش سره د مبارزې او په هیواد کې د امریکایي پوځیانو د پاتې کېدو د څرنګوالي په اړه خبرې اترې وکړې. ولسمشر غنی وایي په افغانستان کې د پاتې کېدونکو امریکایي پوځیانو شتون د نوموړي هیواد په کورنۍ مسایلو پورې اړه لري. ولسمشر غنی او د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله امریکا ته خپل رسمي سفر پیل کړ. د افغانستان او پاکستان په مسایلو کې د باراک اوباما مرستیال جیف اگزر او په افغانستان او پاکستان کې د باراک اوباما ځانګړي استازي دین فلیټمن وایي د افغانستان د سولې د خبرو په بهیر کې د پاکستان د رول د څرنګوالي په اړه خبرې به د دواړو هیوادونو د ولسمشرانو د خبرو اصلي موضوع وي. له بل خوا ولسمشر واشنګټن ته له سفر څخه مخکې له بهرنیو رسنیو سره په خبرو کې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون څرنګوالی د امریکا یوه پیچلې کورنۍ مسله ګڼي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شمیر څرنګوالی د امریکا یو پیچلې سیمه ییزه مسله ده او موږ نه غواړو چې پکې لاسوهنه وکړو. موږ به خپل شرطونه بیان کړو چې موږ څه کوو او څرنګه اغېزمنتیا رامنځته کوو. له هغې وروسته موږ اړتیا لرو چې اجازه ورکړو کورنۍ بهیر بشپړ شي او دا پریکړه به ونیسو چې د سیمو د دواړو لوریو او نړیوالې او د امریکا د امنیت اړتیاوې پوره کړي. امریکایي چارواکو په افغانستان کې له داعشي ډلې سره د مبارزې د څرنګوالي په اړه خبرې به له ولسمشر اوباما سره د ملي والی حکومت د مشرانو د خبرو یوه اصلي موضوع وي. ولسمشر غني هم په دې اړه اندېښمن ښکاري. سړی خوړل او د سیالانو له منځه وړل د داعش ځانګړتیاوې دي چې د سوریې له پوځ سره هم دغې ډلې دا کار وکړ چې دا یوه ښه بېلګه کېدای سي. د هغه مهم غړی یې جذب کړ او دغه سیمه یې تر ولکې لاندې راوسته. خو په دې ځای کې د سوریه او عراق د خلکو فزیکي شتون نشته، بلکې د دغې ډلې یوازې تاثیرات دي. په دغه سفر کې به ولسمشر غني د ولسمشر اوباما له مرستیال جو بایدن د امریکا د کانګرس له استازو د ناټو له عمومي منشي د دغه هیواد د بهرنیو چارو او مالیې له وزیرانو سره هم کتنه او خبرې وکړي. له ولسمشر سره په دغه سفر کې اجرایه رئیس د بهرنیو چارو وزیر د ملي امنیت سلاحکار د مالیې وزیر د پوځ لوی درستیز او یو شمیر نور لوړپوړي حکومتي چارواکي ملګرتیا کوي. افغانان امریکا ته د افغان مشرانو په دغه سفر پورې هیلې تړلې دي، خو وبه لیدل شي چې دا سفر به د پام وړ لاسته راوړنې ولري او که نه. د ټاکنیزو سمونو د ځانګړې کمیسون مشر وایي د ټاکنیزو کمیسونونو د غړو د ګوښه کېدو په اړه به پریکړه وشي. شکریا بارکزی وایي د یاد کمیسون د رسمي کار په پیل سره به د ټاکنیزو کمیسونونو په طرزالعمل کې بدلونونه راشي او د ټاکنیزو کمیسونونو د غړو د ګوښه کېدو په اړه به پریکړه وشي. بل خوا اجرایي ریاست په ټاکنیزو کمیسونونو کې د سمون راوستل یوه اړتیا ګڼي او د ټاکنیزو سمونو د کمیسون له غړو غواړي چې په خپلواک ډول کار وکړي. د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون د نه جوړېدو په اړه د اندېښنې له زیاتېدو وروسته ولسمشر غني امریکا ته له سفر مخکې د ټاکنیزو اصلاحاتو د ځانګړي کمیسیون د جوړېدو فرمان صادر کړ. دغه کمیسیون 15 غړي لري چې د ولسي جرګې غړی شکریا بارکزی مشري کوي او صدیق الله توحیدي به د دغه کمیسیون د مرستیال په توګه کار وکړي. د کمیسیون رئیس وایي راتلونکو ټاکنو ته د اعتبار ورکولو لپاره به دوی د انتخاباتو د قانون د تعدیل طرحه ولسمشر ته وسپاري. اعتمادی که حذف شده، سلب شده، خدشه‌دار شده و قربانی خواسته های سیاسی و فساد گسترده شده، ای دوباره باید احیا شود و ای توسط سیستم سازی میتونه احیا شود. ما جلب اعتماد مردم میتونیم به انتخابات داشته باشیم، مشروط به این که نهادها مسئول باشه، اصلاحات به طور جدی پیش بره و در کنار از این اصلاحات به خاطر منافع فردی افراد گروه ها نباشه. د
تیرې ولسمشریزې ټاکنې په هیواد کې تر ټولو جنجالي انتخابات بلل کېږي، چې په هغې کې د ټاکنیزو کمیسیونونو مسؤلین او د دغو ادارو زیات شمېر لوړ پوړي او موقت کارکوونکي په ټاکنیزو درغلیو کې په لاس لرلو تورن شوي دي. اوس اجرایي ریاست د دغو کمیسیونونو د غړو د کړنو څېړل د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون د کار په خپلواکۍ پورې اړوند ګڼي. ما امیدوار هستیم که با تمام مسئولیت کسایی که بحث اصلاحات انتخاباتی را به عهده داره، با تمام مسئولیت و استقلالیت بر مبنای منافع مردم افغانستان و برای خلق ضمانت برای اراده سیاسی مردم افغانستان و حق رأی مردم افغانستان اصلاحات را بیاره که انتخابات بعدی وقت در افغانستان تجربه میشه برای مردم افغانستان یک سرخوردگی به بار نیاره. په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د اصلاحاتو راوستل د ملي یووالي حکومت د جوړولو د موافقې و اساسي ماده ده. حکومت وایي په ټاکنیزو اصلاحاتو کې ځنډ د اصلاحاتو د راوستلو د څرنګوالي په اړه د حکومت د مشرانو ترمنځ د نظرونو په توپیر کې دی، او افغان حکومت ژمنه کړې چې د ټاکنو ټول درغلی کوونکي به له دندې ګوښه کړي. د فرغوندې جنازه نن میرمنو خاورو ته وسپارله. دغو میرمنو هیڅ یوه نارینه ته اجازه ورنه کړه چې د فرخوندې پر تابوت لاس ووهي. د کابل پولیس وایي څېړنې ښیي چې فرخونده بېګناه وه، او په دې تړاو د اتو پولیسو په ګډون 14 تنه نیول شوي دي. بلخوا میرمنو د فرخوندې د جنازې پر مهال له دندې څخه د اطلاعاتو او کلتور وزارت د خپرونو د مرستیالي او د وزیر محمد اکبر خان د جومات د ملا امام د ګوښه کېدو غوښتنه وکړه، ځکه دوی پر فرخوندې برید ستایلی و. میرمنو همدارنګه د دې پېښې په مخنیوي کې د پولیسو د ناغېړۍ له امله له دندې څخه د کابل د امنیه قمندان د ګوښه کېدو غوښتنه وکړه. دا د فرخوندې کور دی. هغې نجلۍ چې له نوي کال څخه دوه ورځې مخکې په بېرحمۍ سره د یو شمېر کسانو لخوا ووژل سوه، په لسګونه تنه چې د دغې نجلۍ په جنازه کې راټول سوي او اوښکې تویوي او د عدالت غوښتنه کوي. هم از پولیس، هم از ملایی که در اوجه بودن، هم از انسانهای اوباشی که آغاز کردن سوختاندن فرخونده را، همه اونا را تعقیب کنیم و عدالت برای فرخونده بیاریم. در فرخونده مرای دی هیواد په تاریخ که در لومبیز لپاره دی خزو لخواه لگدول کیگی. په دې ځای کې د هغې د جنازې لمونځ ادا کېږي، خو د وزیر محمد اکبر خان جومات ملا امام ته اجازه نه ورکول کېږي چې د فرخوندې جنازې ته ورنږدې سي، او هغه یې له سیمې څخه لرې کړ. د فرخوندې بوډا پلار چې د خپلې لور په مړینه ډېر غمجن دی، د عدالت غوښتنه کوي. نوموړی وایي د کابل پولیسو لخوا دې ته شوی و چې ووایي چې فرخوندې رواني ناروغي لرله. اونا را به جزایشان برسانند، چه پلیس باشه چه غیر پلیس باشه، دکاندار هر کسی که باشه، مطابق به حکم قرآن القتل بالقتل و الجروح قصاص امر خداست. دی فرخنده ورور له ولسمشر او اجرایي رئیس څخه غواړي د فرخنده د مړینې دوسیه په داسې توګه وڅېړي چې لکه څوک چې د خپلې لور د وژنې دوسیه څېړي. اشرف غنی خبر دارم دختر داره، خبر دارم که دکتر عبدالله دختر داره، ایام دخترشان است، مثل دختر خود دفاع کنن. اگر از فرخنده دفاع کنن، خدا ازشان دفاع میکنه. دی فرخنده ورور دی وزیر محمد اکبر خان جمعه دی خطیب پر چرگندوانو پا غصه شوه دی. چرا شب و روز نماز تهجد میخوان، قرآن شریف با ترجمه میخوان با تفسیر، شاید آل خو فوت کده نمیشه دعوا کنه. عیاض نیازی از مخلصینت بودم، خودشم از مخلصین، شاید علمش بالاتر از تو بوده باشه. دی حقی سیمه دی جماعت ملا امام چه فرخنده پکی اوسیگی دی پیکی عاملونو تا دی سزا غوختون کشو، او دا کار دی دینی لارخوانو پر خلاف کنی. هر ملایی که در قسمتی فرخنده تصمیمی اگر اتخاذ میکرده باشد، اشتباهی را برش رسانده باشند، خبری کازی بانهی را رسانده باشند، اول پیشنهادم همیست که به قرآن رجوع بکنم. اوس د فرخوندې د مړینې د کیسې واقعي اړخونه روښانه کېږي. نوموړی یې د قرآن کریم په سوځولو تورنه کړه، خو پولیس وایي د دوی څېړنې د دې ښودنه کوي چې فرخونده بې ګناه وژل سوې. ما از نتیجې تحقیقات خود دریافتیم که اینمی فرخونده بانو، اینمی خوارک ما، اینمی دخترک ما کاملا بی گناه بوده و بسیار مظلومانه و بسیار بی‌دردانه ای به شهادت رسیده. تر اوسه د اتو پولیسو په ګډون 14 تنه د دغې پیښې په تړاو نیول سوي، او ویل کېږي چې د دې پیښې د نورو عاملونو د نیولو لپاره هڅې روانې دي. وزیر امور داخله به ریاست تحقیقات جنایی مرکزی یا این وزارت دستور داده تا قضیه خانم فرخنده را به گونه بسیار جدی بررسی بکنند.
همچنان دستور دادن تا وظایف 13 تن از مسئولین حوزه دوم امنیتی کابل به شمول آمر حوزه دوم نیز به تعلیق در آمده و از اینا بازجویی صورت بگیره. ولسمشر دادی پیخ دی چیرولو لپاره یو کمیسون گمارالای شناسایی دستای بسیار کلانه که اگر در پشت قضیه قرار داشته باشه کار یکی از کارهای کمیسیون است. په دې ځای کې ډیری کسان چې د فرخوندې د جنازې په مراسمو کې یې ګډون کړی د کابل د امنیه قماندان د اطلاعات او کلتور وزارت د نشراتي مرستیال او هغه ملا امام چې قضاوت یې کړی د ګوښه کولو غوښتونکي شول. بار دیگر بی کفایتی پلیس افغانستان معلوم شد. ما اینی که فیصله میکنه بی تحقیق، ما این بی کفایت است، باید اصل خود را اعلام کند. شرمسار است در برابر زنان افغان. امروز کل زنان افغان دفن شدند. د نوموړي د جنازې په مراسمو کې په سلګونه کابلي ښاریانو ګډون کړی و او د عدالت شعارونه یې ورکول. فرخوندې د کابل د دیني علومو په یو مدرسه کې زده کړه کوله او پر یوه تعویز ورکوونکي ملا یې له دې عمله نیوکه کړې وه چې ښځې یې ګمراه کولې، او دا کار د دې لامل شو چې ملا نارې سوري ووهي چې ګواکې فرخوندې قرآن ته اور ورته کړ. او دغه ملا ته نږدې کسانو هم د دغه تور له روښانه کولو پرته د ټولو خلکو په تیره بیا پولیسو په مخ کې نوموړې تر پښو لاندې کړه او ویې وژله او وروسته یې ته اور ورته کړ. د ښار د ډیرو کسانو غوسه راپارولې او د عدالت غوښتونکي شول. ولسمشر غني د کابینې شپاړس پاتې کاندید وزیران معرفي کړل. په دې لیست کې ډیری داسې کسان هم شته چې له دې وړاندې په لوړو دولتي څوکیو کار نه دی کړی، خو په دې لیست کې د لوی څارنوالۍ د افغانستان بانک او ملي دفاع وزارت لپاره کاندیدان نه دي معرفي شوي. د اجرایوي رئیس د ویان مرستیال وایي دا کاندید وزیران به ډیر ژر د ولسمشر د لومړي مرستیال لخوا ولسي جرګې ته معرفي شي. د اطلاعات او کلتور نوماند وزیر عبدالباری جهانی د هیواد پیاوړی شاعر او لیکوال او څو ادبي اثار لري. ښاغلی جهانی د هیواد اساسي قانون د تدوین د کمیسیون غړی وو او د افغانستان اوسنۍ ملي سرودی هم ویلی دی. د اوبو او برېښنا نوماند وزیر بصیر احمد عثماني په انجینرۍ کې ماستري لري او له دې مخکې د هیواد په لویدیځ کې د اروپایي ټولنې او د خوړو د نړیوال سازمان د پروګرامونو د همغږي کوونکي او همداراز د هرات په پوهنتون کې د استاد په توګه دندې ترسره کړې دي. د سرحدونو او قبایلو نوماند وزیر ګلاب منګل په پښتو ادبیاتو کې د لیسانس سند لري او له دې مخکې د اساسي قانون د تدقیق د کمیسیون د غړي او د پکتیکا، لغمان او هلمند ولایتونو د والي په توګه دندې ترسره کړې دي. د ښار جوړولو نوماند وزیر سید سادات نادری په برتانیې کې په اقتصاد او نړیوال تجارت کې د فوق لیسانس ترکه زده کړې کړې. نوموړي له دې مخکې د بیمې د خصوصي شرکت او د افغانستان بانک د مشرتابه پلاوي د غړي په توګه کار کړی دی. د فواید امین نوماند وزیر انجینر محمود بلیغ په انجینرۍ کې ماستري لري. نوموړي د پوهنتون د استاد، د اساسي قانون د تدقیق د کمیسیون د غړي او همداراز د ملي اقتدار ورځپاڼې د مسؤول مدیر په توګه دندې ترسره کړې دي. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي نوماند وزیر عبدالرزاق وحیدی په ریاضي کې ماستري لري او له دې مخکې د پوهنتون د استاد او د مالیه وزارت د اداري مرستیال په توګه کار کړی دی. د کرنې او مالدارۍ نوماند وزیر اسدالله زمیر د اقتصاد په برخه کې په امریکا کې د ماستري تر کچې زده کړې لري. له دې مخکې د کرنې وزارت د پروګرامونو د رئیس په توګه کار کړی دی. د سوداګرۍ او صنایعو نوماند وزیر همایون رسا په کمپیوټر ساینس کې ماستري لري او له دې مخکې د پوهنې وزارت د مرستیال، د ملي امنیت د مرستیال او د ملګرو ملتو په ادارو کې دندې ترسره کړې دي. د ښځو چارو نوماند وزیر دلبر نظري د کابل پوهنتون د نړیوالو اړیکو په برخه کې د لیسانس سند لري او له دې مخکې د ولسي جرګې غړی و. د ترانسپورت او هوایي چلند نوماند وزیر محمد الله بتاش د مسکو له پوهنتون څخه د دکترا سند لري او له دې مخکې د ترانسپورت وزارت د سرپرست او د فاریاب د والي په توګه دندې ترسره کړې دي. له نشه یي توکو سره د مبارزې نوماند وزیر سلامت عظیمي د سیاسي علومو په څانګه کې ماستري لري او له دې مخکې د پوهنتون د استاد او د بلخ پوهنتون د مرستیال په توګه کار کړی دی. د اقتصاد نوماند وزیر عبدالستار مراد په نړیوالو اړیکو کې په امریکا کې د لیسانس ترکه زده کړې کړې. نوموړي د کاپیسا د والي او د جمعیت اسلامي ګوند سیاسي کمیټې د رئیس په توګه دندې ترسره کړې دي. د پوهنې نوماند وزیر اسدالله حنیف بلخي، د عدلیې نوماند وزیر ډاکټر عبدالبصیر انور، د لوړو زده کړو نوماند وزیر فریده مومند او د کار او ټولنیزو چارو نوماند وزیر نسرین اوریاخیل. تأخیری که برای معرفی دور دوم انجام شد بیشتر برمیگشت به بحث‌های سیاسی، بر بحث‌های تکنیکی و بررسی اسناد، پرونده‌های تحصیلی و سوابق کسایی که به عنوان نامزد وزیران معرفی میشه. خوشبختانه به استثنای وزارت دفاع کشور، سایر نامزدانی که هنوز تکمیل نشده بود کرسیش معرفی شده و در روزهای آینده
توسط یک از معاونین رئیس جمهور به پارلمان به صورت رسمی معرفی میشه. خوب دغه نوملړ کې د ملي دفاع نوماند وزیر نه دی معرفي شوی او همدارز د لوی څارنوالې لپاره د چانون په دغه نوملړ کې نشتم. به هم خره خلاصو سم پام وکړئ بهرنۍ خبرونو ته. د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن په یوې بیړنۍ غونډه کې د یمن د حالت په اړه خبرې اترې کوي. دا غونډه د یمن د ګوښه شوي ولسمشر منصور هادي په غوښتنه نن شپه د تړلو ورونو تر شا ترسره کیږي. بل خو د یمن ګوښه شوی ولسمشر منصور هادي د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غواړي چې د حوثي اورپکو پر وړاندې ډېر ژر اقدام وکړي. بل خو د حوثي شیعه مذهب اورپکو نن د یمن دریم ستر ښار تاز هم ونیو. په یمن کې د حالاتو خرابېدل او د حوثي اورپکو پرمختګ د دې لامل شوی دی څو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د دغه هیواد د وضعیت په تړاو د یوې بیړنۍ غونډې د جوړېدو پریکړه وکړي. دا غونډه به د پردو تر شا ترسره شي او د امنیت شورا غړي هیوادونه به په یمن کې د اوسني کړکېچ د هواري پر څرنګوالي بحث وکړي. منصور هادي چې د حوثي اورپکو لخوا د ولسمشرۍ له څوکۍ څخه لرې کړای شوی اوس مهال په عدن ښار کې ژوند کوي او د ملګرو ملتونو له امنیت شورا څخه غواړي چې ژر تر ژره د حوثي اورپکو پر وړاندې ګام پورته کړي. انسحاب كافه العناصر المسلحه واللجان مون په لوبري ګام کې لټور اورپکو غواړو چې له وزارتونو او دولتي ادارو وځي. په دویم ګام کې د یمن له پلازمینې صنعا او نور خرونو څخه وایستل شي. په دریم ګام کې ټول هغه سپکې او نیمه درنې او د نوې وسلې چې له پوځي اډو غلا کړې دي بیرته امنیتي ځواکونو ته وسپري. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په داسې حال کې د یمن وضعیت څېړي چې د یکشنبې په ورځ شیعه مذهب حوثي اورپکو وکړای شول د یمن د دریم تر ټولو لوی ښار تاغز کنټرول په خپل لاس کې واخلي. حوثي اورپکو د تیر لمریز کال د مرغومي میاشتې په 13مه نیټه د یمن پر ولسمشرۍ ماڼۍ په برید سره د دغه هیواد واګې په خپل لاس کې واخیستل چې دغه کار د نړۍ د ګڼ شمېر هیوادونو قهر راوپاروه. ویل کېږي چې شیعه مذهب حوثي اورپکي د ایران سیاسي او پوځي ملاتړ له ځانه سره لري خو دغه تور تر دا مهاله د ایران او حوثي اورپکو لخوا رد شوی دی. پاکستانی پوځیان وایي د دې هیواد د پوځیانو په تازه عملیاتو کې څه باندې اتیا ترهګر وژل شوي دي. د پاکستان د پوځ یو چارواکی وایي دا اورپکي په خیبر جنسي کې په نښه شوي دي او څه باندې 200 نور ټپیان دي. د پاکستان پوځ مني چې په دې عملیاتو کې و پاکستانی سرتیري هم وژل شوي دي. او د ایجدلی په امریکا متحده ایالاتونو کې له خپلو پلویانو غوښتي دي چې په سلګونه پوځیان په نښه کړي. د ایج د سلګونو امریکایي پوځیانو نومونه، ادرسونه او تصویرونه په یوې انټرنټ پاڼه کې خپره کړي او له خپلو پلویانو غوښتي دي چې دا پوځیان ووژنې. یاده ډله وایي دې امریکایي پوځیانو د داعش پر وړاندې په یو لړ عملیاتو کې برخه اخیستې ده. بل خو پنټاګون وایي په دې اړه څېړنې پیل شوې دي. او سم په مکرې څو اقتصادي خبرونو ته. په هیواد کې تیر کال 2000 ټنه سویا ترلاسه شوې ده. په هیواد کې د سویا د دودېدو د پروګرام چارواکي وایي پروسږ کال په هیواد کې د سویا د کښت سیمه پراخه شوې ده او افغانستان له دریو کلونو راهیسې د سویا د کښت او حاصل په برخه کې ځان بسیا شوی دی. سویا شاوخوا 40 سلنه پروتین لري او د سرطان او سوی تغذیې د مخنیوي لپاره ګټور خوراک بلل شوی دی. افغانستان د سویا د کرلو په برخه کې ډیره تجربه نه لري خو په خوړو کې د هغې مهم رول ته په پام سره د هیواد په 22 ولایتونو کې کرل کیږي. د سویا د کرلو د دودولو د پروګرام مسؤلان وایي چې دغه نبات په خپل ترکیب کې 38 سلنه پروتین، 8 سلنه غوړي او 9 سلنه هضم کوونکي توکي لري چې د خوارځواکۍ پر درملنې سربیره د سرطاني ناروغیو مخنیوی کوي. LDL یا کورسترول مضر د حد پوینتر میاره و HDL کورسترول خوبی که اصول در حد سندر خود حفظ میکنه و ما میتونیم یک پروتین صحی را ما مورد استفاده قرار بدیم. چرا در کشور چین، ژاپن، کوریا بیشتر از 5000 سال تا امروز مردم از این نبات استفاده میکنن و اونا ایره به نام گوشت زمینی یاد میکنن، یعنی گوشتی که از زمین به دست میاد. له سویا څخه د سویلي کوریا، جاپان او چین هیوادونو کې 200 ډالر خواړه جوړیږي خو تر اوسه پوري په افغانستان کې د سویا پر شیدو او پنیر سربیره په 14 ډوله خوړو کې طریقه رخصل کیږي. سوی پروتین په 40% میرسه سواش تا 40% سوی پروتین شست. پروتین بسیار بالا داره به خاطر پوکی استخوان بسیار مفید است، به خاطر که در ترکیب خود ایزوفلوین داره. ایزوفلوین که است جذب کلسیم در بدن آسان میسازه، بر پوکی استخوان بسیار زیاد مفید است.
و به خاطر تقوی افسر هم بسیار زیاد مفید است، به خاطر که روغن اومیگا 3 داره. اوس مال په کورنی بازارونو کې د یو ټن سویا بیا $200 ډالر ده، او ویل کیږي چې سویا د هیواد په ټولو ولایتونو کې د کرلو او حاصل اخیستو وړ ده. په هیواد کې د سویا د کرلو د دودولو د پروګرام مسولان وایي چې په پام کې ده تر څو نورو کلونو پورې په هیواد کې د سویا د حاصلاتو کچه تر 3000 ټنو پورې ورسیږي. او هغه څه باندې 50,000 هکتار ځمکه چې پروسه خال د اوبو د کموالي له امله له کښته پاتې وه، سږ کال به پکې کښت وشي. ولسمشر غني د بزګر د ورځې په مناسبت په خپل پیغام کې د کرنې وده د هیواد د اقتصادي ودې لپاره بنسټ بولي، او په روان کال کې د کرنیزو او بولګونې د پروژو په پلي کېدو ټینګار کوي. ولسمشر په دې بیانیه کې ویلي دي چې د غلې د تولید کې ځان بسیاینه، د کښت وړ ځمکو ته د اوبو برابرول، د ځنګلونو او بڼونو بیا رغونه او د مالدارۍ وده د ده د پروګرامونو په لومړیتوب کې ځای لري. په هیواد کې د خوړو خوندیتوب او د غلې دانې لاړ خزان بسیاینه، د $1 میلیارد په لګښت د اوبو د بندونو جوړول، د کاریزونو او د اوبو د سرچینو جوړېدل، د 80% جایدادونو او ځمکې ثبتېدل، او د دولتي جایدادونو ستونزې، په هیواد کې د ځمکو او اوبو د عالي شورا جوړول، د څارویو د ساتونکو په تیره د کوچیانو د ستونزو اوارول، د میوو د پروسس او بڼوالۍ په برخه کې د پانګونو جذبول، د طبي نباتاتو په برخه کې پانګونه، په هیواد کې د غوړیو د تولید د کارخونو لپاره د زمینې برابرول، د هیواد د 50% ځنګلونو سروې، او په پلازمینه کې د مصنوعي ځنګلونو رامنځته کول، د صنعتي او کرنیزو پارکونو رامنځته کول، او دغه راز د وچې میوې د پروسس د مرکزونو جوړول هغه پروګرامونه دي چې د ولسمشر په وینا په 50 راتلونکو کلونو کې به عملي شي. خو دغه پروګرامونه اوسنیو اقتصادي ستونزو ته په پام سره تر کومه بریده د پلي کېدو وړ دي. بک شکل بسیار وسیع به سر سرعت است که بدلیل ازی که جامعه دهقانی ما شما بسیار فراگنده از سطح دهات و تشمن 30% مجموع نفوذ به شکل مستقیم و 50% دیگه به شکل غیر مستقیم که در مجموع 80-85% نفوذ به سکتور زراعت وابسته هستند، و اینمی تیف بزرگ از جامعه نیازمند از است که آب سر مزرعهشان برسه. یا شمیر کروندګر هم د ولسمشر پر دغو ژمنو باور نه لري، او وایي چې ولسمشر په تش لاس نشي کولای د اوبو د کموالي د ستونزو د اواري لپاره بندونه جوړ کړي، او یا په دومره کمه موده کې کرنه میکانیزه کړي. راحت ګل د کندهار ولایت یو معیوب کروندګر دی. نوموړی چې د لسګونو هکتاره کرنیزې ځمکې خاوند دی وایي چې اوس مهال د اوبو د کموالي له امله نشي کولای پر خپلې تر 10% زیاتې ځمکې کې څه وکړي. دا خو د حل غټه لاره ده، خلک به ګرده په خپل کارو کرونده اخته سي، ګرده به د ناحقو لارو څخه راوګرځي، فکرونه بیې راواوړي، ار خپل زراعت اخته سي. اوس زراعت تور ولاړ دی، هېڅ شی نور جوړوي پر ځای د دغه چې دی یو شی ځینې واخلي، دغسې نورو خلکو ته ورکړی دی چې هغه استفاده ځینې وکړي یا وچ نه سي. کوم شی چې موږ کوو غواړو چې مارکیټ ځان ته پیدا کړو، موږ ته در دا اوسه په دا 10 کاله کې زموږ خپل مسؤولي افغاني دغه ته مارکیټ نه دی پیدا شوی. ویل کیږي چې اوس مهال د هیواد د څه باندې 80% اوسیدونکو ژوند په کرنې پورې تړلی دی، خو د هیواد یوازې 30% ملي عواید له کرنې او مالدارۍ څخه ترلاسه کیږي. اوس مهال د اصلاح شویو تخمونو نشتوالی، د کرنې او بڼوالۍ د محصولاتو لپاره د مناسبو بازارونو نشتوالی، د کرنې دودیزې لارې چارې ناامنۍ، او د کرنې په برخه کې د حکومت په کارونو کې نیمګړتیاوې په هیواد کې د کرنې پر وړاندې تر ټولو لویې ستونزې ګڼل کیږي. او دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د 19 کلنو د فوټبال ملي لوبډلې د آسیا د مرکزي حوزې د لوبډلو ترمنځ په یو لړ سیالیو کې د ګډون په موخه جاپان ته ولاړه. دغه سیالۍ به د آسیا د مرکزي حوزې د رامنځته کېدو په ویاړ د اوو هیوادونو په ګډون په توکیو کې ترسره شي. او د هیواد د ماشومانو د فوټبال روزونکي په یوه روزنیز ورکشاپ کې د ګډون لپاره دوبۍ ته ولاړل. دغه ورکشاپ به د یوې اونۍ لپاره د انګلستان د فوټبال د غوره لیګ لخوا جوړ شي. په دغه روزنیز ورکشاپ کې به د کابل، ننګرهار، بلخ، پروان، جوزجان، پکتیکا او هرات ولایتونو شلو ښځینه او نارینه روزونکي ګډون وکړي. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ خبري ټولګه پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم.